انت مرجوم مرجوم ها يا مرجوم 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 شاط ما تم يرى هو تبسوط ما يقدر يتكلم فايدا سنجد مري ده فايدا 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 هل تكبر؟ ماذا أستطيع تقول لي؟ ماذا؟ داتون په جمع کینه نن څه څه مننن کنن څه نن څه مخې نه وو په نه دا نه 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 بچا مخې نه نه بچا څه مخې نه څه زو د مخې مخې نه کوی دا څه مخې نه بچا مخې نه نه بچا سامن توم ما فان بس ما جاء ما فان فبس لقطة جيت خوف خوف بدر خان تبرو خوف كذا بدر خان ما جاء بس كشانو خان تموه يعني بوده بوده بس ورنا ما تقول